Gran ulidunko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Microsoft Excel 2019 function aw formulo the class the nahim uraz dars ta khara glas. Po tir dars ki munga taso the Datedif function po dua misalunu bani munga karuko. Taso kawale shi Datedif function po mukhtalif zainu ki po mukhtalif shaklunu da istemal kai. یعنی دا یو فنکشن تاسو مختلف هدف لپاره استعمالول شي مخکې تاسو کپام کړو ما مخکې مثال کې پدې باندې کارو کچې څنګه کول شي تاسو د یو پروژې چې تاسو اغستې ده د شروع نه واخله تر ختمه پورې چې دا څومره وخت تاسو استعمال کړی دا تاسو په ورځو په میاشت او په کال معلوم کړئ چې پدې پروژې کې مونږ څو ورځې څو میاشتې او څو کال کار کړی دی اوس د نن ورځ یعنی د نن په مثال کې زه غواړم تاسو ته په دې باندې کار وکړم چې که یو کس وغواړي چې هغه دا معلوم کړي چې د مثلا زه یمه زما تاریخ د تولد معلوم دی چې 28 جولای 1990 زه غواړم دا معلوم کړم چې په دې دنیا کې ما څو کاله څو میاشتې څو ورځې څو منټه او څو ساعته او څو سکنډه ژوند کړی دغه اوسه پورې چې زه ژوندی یم څو کاله څو میاشتې او څو ورځې ما په دې دنیا کې ژوند کړی دی نو نن زه تاسو سره په دې باندې کار کوم او دا کار مونږ د Datedif فنکشن په واسطه باندې کوو مخکې مثال کې مونږ په بل شي باندې کار وکړو اوس تاسو وګورئ په بل شي باندې کار کوو نو هدف مې دا و چې تاسو دا یو فنکشن د مختلفو اهدافو دپاره استعمالولی شي په مختلفو ځایونو کې دا تاسو استعمالولی شي ښه نو مطلب دا دی چې زموږ د نن ورځې درس د دا دی چې مونږ څنګه کولی شو د Datedif فنکشن په واسطه باندې دا معلوم کړو چې هاو ټو ډیټرماین هاو لانګ یو هاف لیفت څنګه کولی شو دا مشخص کو معلوم کړو چې مونږ څومره وخت لپاره څو کالو لپاره څو ورځې څو میاشتو لپاره په دې دنیا کې ژوند کړی یعنی ایج کالکولیشن کوو مونږ صحیح شوه یعنی زه څو کلن یمه د څو میاشتو یمه او د څو ورځو یمه لنډه او خلاصه خبر دا ده که چیرې زه وغواړم چې دا معلوم کړم چې زه د څو کالو یمه د څو میاشتو یمه د څو ورځو یمه صحیح ده دې دپاره مونږ بیا هم د Datedif فنکشن څخه کار اخلو او نن په دې باندې کار کوو دې دپاره زه راځم مایکروسافټ ایکسل خلاصومه تیر مثال کې مونږ دیزو پورې کار کړو دا لږ زر دیخو ته راوړم او نن دلته کار کوم تاسو ته راځم رایټ سایډ ته د دې شیټ او دغه کاپي کومه دلته پیسټ کومه ځکه چې لیکل وخت غواړي او دلته زه راځم لیکم چې هاو ټو ډیټرماین هاو لانګ you have lived yani age calculation nunun zamunga dars dade che sanga kawle shumung khpal umr malum ko che mung de so kal wastu de so miashtu wastu aw de so urazu wastu no de da para dostano زه بیا هم څه کومه دا خانی مرچ کوم چې لږ زره منظم غوندې معلوم شي دته مې داسې باډر ورکوم دلته زه راځم لیکم چې مای برت ډیټ که چیرې مونږ وغواړو چې عمر معلوم کړو د خپل ځان چې زه څو کلن یمه د څو میاشتې یمه د څو ورځو یمه باید یو شی مونږ ته مشخص او معلوم اوسي اغه تاریخ د تولد دی چې مونږ په کم تاریخ باندې پیدا شوې ستو کچيري دا نه نو مونږ به نشو کولای چې ایج کالکولیشن وکړو ځکه مونږه بر ډیټ از ا سٹارټ ډیټ انتخابو لکه په د پروژې په مثال کې کتا سو پام کړه مونږ سره سٹارټ ډیټ او اند ډیټ نو دلته مونږ بر ډیټ دی دا مونږه از ا سٹارټ ډیټ حسابو په فنکشن کې نو ځلیکم چې مای بر ډیټ او دغه نو سره اعظم دی خو تا لیکم لاندې number of years lived ya alived sahi da number of
months left, number of total months left, total months, our years left, number of total, number of total months left, او دلتم دا F چه دی باید دینا مخ کیوزی. Number of total year left, او number of total months left, او number of total days left, یا alived, فرق نکه. انگلیسی دونه مهم نه ده خیر دی که اشتباه کیگی فرق نکه. نو ورونو یا دوستانو زما تاریخ تولد داده ما تا معلوم ده زلی کم چه د ومی میاشته اتوشتم تاریخ نون سو نوی بانده ز پیدا شوه ما یعنی اتوشتم ده جولای وم میاشت رازی نو ز کچی رو سو غارم دا معلوم کم چه ز ده سو کالو ما ده سو میاشتو ما او ده سو رز ما دی ده پارا بیاز سکو ما YM او MD طریقه سخه کار اخلو نو رازم دل تلیکه ما ساوی DIF اول دا فانکشن نوم لیکو قوس شروع اول باورتا سو کئی برد دیت باورتا انتخاب کئی سیدا دا غزمون دو تولد تاریخ دی بیا با داغن روز تا کاماولی کئی انڈیت باولی کئی انڈیت دنن ورزی تاریخ د نن ورځی تاریخ پیدا کولو طریقه مونږ په اولو فنکشنو کې ویلو چې شی او کچیر زه وغواړم چې د نن تاریخ معلوم کوم کم فنکشن باید استعمال کوم مساوی ټوډی فنکشن دا د وکړه تاسو چې دا اوس زمونږ سٹارټ ډیټ شو دا اوس زمونږ اینډ ډیټ شو او په سینټیکس کې مونږ ویلو چې اول مونږ سٹارټ ډیټ انتخابو دغه نه وروسته مونږ اینډ ډیټ انتخابو نو تاسو وکړه سٹارټ ډیټ هم انتخاب شو اینډ ډیټ هم انتخاب شو سٹارټ ډیټ زما برډ ډیټ دی او اینډ ډیټ ټوډی تاریخ دی د نن ورځی تاریخ دی او داغه نه وروسته په ډبل کوټس کې لیکم ورته چې وای یعنې په دې معنی چې ما ته د دغه دوه تاریخونو تر منځ زما د تولد تاریخ نه تر اوسه پورې دغه تفاوت د کال په لحاظ وکړه چې څو کاله تفاوت لري ده انټر کلیک کې ما ته وایي ستاسو عمر د دیرشو کالو دی که چیرې ستاسو د کمپیوټر دغه تاریخ غلط وي نو دغه حساب هم تاسو ته غلط ښیي ځکه موږ دلته ټوډی فنکشن استعمال کوو ټوډی فنکشن دغه د کمپیوټر تاریخ ته ګوري نو تاسو متوجه اوسئ که چیرې د کمپیوټر تاریخ غلط نو دا غلط ښیي چې دا غلط نه اوسي دې ته متوجه اوسئ په همدې شکل باندې زه راځم مساوي لیکم ډیټ DIF بیا قوس شروع برډ ډیټ انتخابومه او بیا وروسته لیکم ټوډی قوس شروع قوس بند او بیا دغه نه وروسته کامه او ډبل کوټس کې لیکم YM لکه مخکې مې چې تاسو ته یادوري وکړه ښه د دېرش کال نه بهر علاوه د دونه کومه میاشت نور ما باندې اوښتې نه دېرش کالونه وروسته زیات کوم میاشت ما په دې دنیا کې ژوند کړی که نه بلې تر د دېرش کالو او د یوې میاشتې ښه د میاشت نه دې خوا کومه ورځ ما باندې اوښتې ده که نه مساوي ډیټ DIF قوس شروع بر ډیټ به ورته انتخاب کړي او کامه دغه نه وروسته به ټوډی ولیکئ قوس شروع او دغه نه وروسته به دا دوه قوسونه چې موږ بندو دا د دې فنکشن دپاره بندو چې هر فنکشن ځان ته دوه قوسه لري دغه نه وروسته به کامه ولیکئ او په ډبل کوټس کې به ولیکئ چې MD منت ډیز د دغه میاشتې نه وروسته کومه ورځ ما ژوند کړی په دې دنیا کې یعنې علاوه د دې میاشتې نه کوم څو ورځې په ما باندې نور تیر شوي په دې دنیا کې وایي وروره ته د دېرش کالو یوې میاشتې او اتلس ورځ وې نو دا وروره د ایج کالکولیشن طریقه څنګه مونږ کولی شو خپل عمر د کال د میاشت او د ورځې په لحاظ معلوم کړو چې زه د څو کالو د څو میاشتې او د څو ورځو یم دا یو مثال بل دا اوس وګورئ دلته ما خپله ولیکه چې زه نمبر آف ټوټل ایئرس لیفټ یا الایفډ نمبر آف ټوټل منتس الایفډ نمبر آف ټوټل ډیز الایفډ زه وایم چې نه دلته په دغه یوه خانه کې غواړم ما ته معلوم کړي چې زه د څو کالو د څو میاشتې او د څو ورځو یم نو دې دپاره زه څه کوم دا بر ډیټ مې کاپي کو دلته راغلم دا مې پیسټ کړه دلته
زما بر دیت دا دی او زما ایج چې دی دلته زه لیکم ایج اوس زه غواړم ډایرکټ مثلا دا کال میاشت ورځ دم دا یو سل یا یو خانه کې ماته ټول وښي دې دپاره زه څه کوم راځم لیکم مساوي ډیټ ڈی آئی ایف قوس شروع سٹارٹ ڈیٹ بورته انتخاب کوي یعنی بر ڈیٹ بورته انتخاب کوي اقامت هغه نوسته به ټوډی ولیکئ ټوډی چې کله ولیکله دوه دانې قوسونه به بند کړي د اوپننګ قوس او کلوزنګ قوس او د هغه نه وروسته به کاما بیا به تاسو څه وکئ ورته به ووایئ چې ماته کوټیشن کې به ولیکئ چې ماته کال وښیه کال چې مو ولیکه د هغه نه وروسته به قوس بند کئ او کنکټینیټ ساین به استعمال کئ دغه ته اینډ ساین هم وایي او کنکټینیټ ساین هم وایي ورته دا څه دپاره استعمالیږي دا چې کله موږ غواړو څو جملې سره یو ځای کړو زه وایم چې ماته کال د کله معلوم کړه د دې کال سره سره زه لږ دې خو ته دا شیټ راوړم د دې کال سره سره یو ځای کړه چی شی یو ځای کړه دلته راځم لیکم کوټیشن کې نو ایئرس ورته ولیکه صحیح شوه او بیا څه کومه کوټیشن لیکم ځکه ټیکس همیشه ما تاسو ته ویلو چې په فنکشن کې او که په فارمولا کې ډبل کوټیشن کې استعمالیږي بیا د هغه نه وروسته زه بیا څه کوم ورته یم چې اینډ یو ځای کړه ورسره څه شی ډیټ ڈی آئی ایف صحیح شوه بیا لیکم دلته سٹارټ ډیټ ورته انتخابومه یعنی بر ډیټ انتخابومه کامه بیا زه لیکم ټوډی د هغه نه وروسته بیا زه راځم لیکم ما ته دې دفعه وای ایم ایئر منتھ وښیه او بیا کنکنټینیټ ساین یو ځای کړه ورسره څه شی یو ځای کړه ورسره منتھس او د هغه نه وروسته بیا کنکنټینیټ ساین بیا ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن صحیح شوه او د هغه نه وروسته بیا ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن کې بر ډیټ انتخاب او بیا کامه ټوډی تاریخ ورته لیکو او د هغه نه وروسته بیا کامه لیکو څه شی ایم ڈی او بیا کوټیشن بندوم قوس بندوم او د هغه نه وروسته بیا ورته یم چې یو ځای کړه ورسره څه شی یو ځای کړه ډیز نو دلته سره زم لیکم نو دا ایر ما زه ځکه ولیکه چې که چیرې ماته کال ښی د کال سره څنګ ته ولیکي ایر مثلا دیرش کاله او مثلا یو میاشت منس او اتلس ورځې نو دې دپاره لږ لږ زردسې دغه دلته یو فاصله م ورکوو چې لږ لږ فاصله واخلي دلته مې فاصله ورکړه او دلته مې فاصله ورکړه او د هغه نه وروسته دلته زه څه کومه یو دانه قوس مې ښه دا مې ولیکه ورته صحیح شو بس صحیح ده او دې نه وروسته زه انټر باندې کلیک کوم چې کله ما په انټر باندې کلیک وکړو تاسو څه ګورئ ما ته وایي چې یور ایج از دیرش کاله ون منتھس او اتلس ورځې خو په دې خاطر باندې چې لږ ذره نورم واضح شي زه څه کوم دې باندې ډبل کلیک کوم بیا دلته راځم دغلته لیکم یور ایج از دونه ایئر او بیا کامه دلته مې بیا فاصله ورکړه او دلته بیا راځم لیکم دې سره دونه منتھس ښه او د هغه نه وروسته زه راځم لیکم اینډ دونه ورځې انټر باندې مې کلیک وکړه تاسو څه ګورئ لږ ذره فاصله اوس واغستله مطلب یور ایج از دیرش کاله یو میاشت او اتلس ورځې د اتلس ورځو دپاره م څه کوم لږ ذره فاصله لیکم دلته راځم دغه ځای کې دغه اینډ سره لږ ذره سپیس ورکوم او دغه نه وروسته بیا انټر باندې کلیک کوم تاسو اوس دا دې وکتو چې ماته وایي زه یا زما عمر چې دی د دیرش کالو د یوې میاشتې او د اتلسو ورځو دی یا دلته لیکلی شي چې مای ایج از مای ایج از زما عمر چې دی هغه د څو کالو دی د دیرش کالو د یوې میاشتې او د اتلسو ورځو دی خو که چیرې تاسو دا تاریخ بدل کړئ مثلا زه ورته یم چې زما تاریخ د تولد 1915 نه ویده نو ماته اوس وایي ګوره ستا عمر چې دی د 25 کالو د یوې د یو میاشت او د اتلس ورځو دی یعنی تا په دې دنیا کې 25 کاله یو میاشت او اتلس ورځې ژوند کړی دی نو دا ستاسو پورې ارتباط لري چې تاسو دغه سیستم باندې تاسو غواړئ ایج کالکولیشن وکئ او که په دغه طریقه باندې غواړئ دا په دې ښه ده چې ټول یو ځای دی خو دلته لږ ذره فنکشن یې غټه ده نو کیدای شي تاسو دې کې لږ ذره کنفیوز شي هغه اسانه طریقه هم تاسو استعمالولی شي په مرور د زمان چې کله تاسو فنکشن استعمال کړئ د تاسو ته به دا ډېر اسانه ښکاري نو خیر ده که دا طریقه تاسو ته یاده نه شوه یا تاسو نه شوه یادولی فرق نه کوي هغه طریقه هم تاسو ته کار ورکوي خو چې څومره تاسو فنکشن استعمالوئ دغه نه وروسته ستاسو ذهن فنکشنو کې قوي کیږي او دا بیا تاسو ته بیخي عادي کیږي
نو داو دوستانو زمونږ د نن ورځې درس. نو د دنه علاوه دوستانو کچیر تاسو غواړئ چې زما نوري د کمپیوټر کم ویډیوګانې چې دي یا نور پروګرامونه چې ما جوړ کړی او په یوټیوب کې ما اپلوډ کړی دي ترلاسه کړئ، نو یوټیوب ته براشي او یوټیوب کې به ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده. دام چې کله ولیکو محمد اسلام صاحبزاده سرچ باندې تاسو کلیګ وکئ نو تاسو ته مستقیم زما چینل خلاصی، دا زما چینل دی، په دې کلیک وکئ او د هغه نه وروسته تاسو پلیلیسټ ته راشئ. پلیلیسټ ته چې راغلئ دلته ټول پروګرامونه چې کوم ما جوړ کړي دي هغه ملته اپلوډ کړي دي. تاسو کولی شئ دغه پروګرامونه ځان ته ډاونلوډ هم کړئ او آنلاین هم دا وګورئ، خو چې ځان هم سبسکرایب کړئ دلته زما چینل ته. او د دنه علاوه که چیرې تاسو غواړئ د کویک بوکس ویډیوګانې ترلاسه کړئ، یعنی کویک بوکس مربوطه درسونه ترلاسه کړئ، یا هغه که د اکاونټنګ اوسي یا فاینانشیل اکاونټنګ اوسي فرق نه کوي، یعنی د محاسبې هر قسمه درسونه تاسو ترلاسه کړئ، نو دغه صفحه چې تاسو ګورئ د افغانستان کویک بوکس اکاډمي یا د افغانستان د کویک بوکس اکاډمي، دا یو نوې صفحه ده چې په دې کې مونږه د کویک بوکس مربوطه د فاینانشیل اکاونټنګ، کاسټ اکاونټنګ، منیجریل اکاونټنګ همداسې نور ویډیوګانې په دې کې روزمره اپلوډ کوو چې کله مونږه کلاس اخلو هغه ویډیو ریکارډ کوو دلته اپلوډ کوو. نو تاسو کولی شئ دا ویډیو پیج مونږه لایک کړئ او نورو دوستانو سره هم شریک کړئ. د دنه علاوه دا چې ګورئ دوستان، دا زما خپل رسمي صفحه ده، په دې کې لکه څنګه چې تاسو ته مې خپل یوټیوب چینل وښودو په دې کې زه خپل ټول ویډیوګانې دلته اپلوډ کوم. نو تاسو دا صفحه هم ځان سره لایک کړئ که چیرې د کمپیوټر علاقه مندان استئ، ځکه د دې طریق نه هم کولی شئ تاسو ما سره په ارتباط کې اوسئ، یا کوم سوال لري یا کوم ذهن کې کوم موضوع ګرځي تاسو کولی شئ تاسو هغه خپل موضوع هغه خپل سوال ما سره د دې صفحې د طریق نه ما سره شریک کړئ. نو دا و دوستانو د نن ورځې موضوعات. په بل درس کې به انشاءالله د ډیټ اینډ ټایم په نورو فنکشنو باندې کار وکړو.